السلام علیکم. زه یم بختیار خان او تاسو ته مخاطب یو د ازادۍ اکیډمي نه او موږ چې کوم کورسونه شروع کړي دي هغه کمپیوټر شارټ کورسز دي او کمپیوټر شارټ کورسز چې موږ اوس سٹارټ یې کړی دی ایم ایس ورډ نه، یعنی مایکروسافټ ورډ چې کوم دی او نه موږ سٹارټ کړی او هغه څنګه انسټالیشن دی او څنګه موږ هغه سٹارټ کوای شي او کوم بلینک پیج چې کوم دی دا موږ څنګه اطلاع شي. فی الحال دا بالکل د بگینر د پورای بالکل سٹارټ چې کوي د لیپټاپ یا په کمپیوټر نه پیږي بیا اوس پکې دا سٹارټ کوي شي او امید ده چې کوم ایکسپرت وي نو هغه خاصه د دینه फायदा وي. ټول نه اوله خبره دا ده چې مسره ایم اس ورډ شته دی خو بیا خو چې چا سره in a word name no or the prosecuting website they mention go get into pc.com there doesn't call for just sticky patolai jota get into pc.com now the website is in takriban maximum free software milavi or څنګه سافټویر نه ملوي شي او تاسو کې ایم اس ورډ څنګه یا ایم اس افیس څنګه ډاونلوډ کوي انسټال کوي نو هغه طریقه خو مطلب اسونه دارا کوونه نه دا او دا چې سرچ ته دي شدار کو ایم اس افیس څنګه ایم اس افیس سر کنه مسله کې مختلف افیس وروړي او د شي کیمیا هوته انسټال کړئ کې هغه بس بهتر دی دا څه نشته چې مطلب د شي واره خیر لش مینیمم غاړه شته شي داسې ماینر چینجز شته په خو ډېر غټ غانه شته چې د ډېر غټ چینجز دی نو سپیکر دا افیس 2016 دی خپل افیس 2016 استعمال او دا افیس 2016 پرو دی پرو پلس مطلب ډېر کوالټي شای دی او دا سره نو کوي نو سره کې سمپل اوپن کو اوپن نه بعد کې بیا کیز سکرول کا نو سکرول نه بعد کې دا یو 32 بیت دی او یو سپیکر 34 بیت دی نو دا 32-34 بیٹس کې مطابق سپیکر خپل کمپیوټر مای کمپیوټر باندې سپیکر کلیک او رائټ کلیک باندې سپیکر پراپرټي وای او پراپرټي نه بعد سپیکر تاسو کې خپل د سیستم پتا ولای چې مو سیستم سپیکر څومره بیت دی او دا ویني مو سیستم چارج کې 64 بیت دی نو مته چې کوم 50 نو سپیکر 34 بیت انسټالاو او سپیکر دا انسټالاو سپیکر دا 32 نه 32 انسټالاو شي او سیمپل څنګه په کلیک کړئ نو سټیکی ډاونلوډینګ او سٹارټ نو مته ډاونلوډینګ ضرورت شته نه الریډي مو سره انسټال دی او څنګه ډاونلوډ شي نو د سټیکی ډاونلوډینګ سٹارټ شو او دینه باز سټیکی ډاونلوډینګ شروع شي دا سره لیکل اصل شی مو یو ایکستنشن کړی او د وجه سټیکی دا نو سټیکی دا ډاونلوډینګ سٹارټ شو او څنګه لږ ټیم سټیکی دا ډاونلوډ شي او بیا سټیکی انسټال شي او دا څه یو خبره چې څه مشکل وي بیا تاسو کې په کمنټ شي منشن کوي چې تاسو کې د انسټالیشن ویډیو خو جوړه کړئ نو زه انسټالیشن ویډیو څه پر جوړه کوم. اچھا اوس خبره پته شو د کولو ولا چې څنګه یې میلان کوي څنګه وي نو یو طریقه خدا غواړي چې سره کې تاسو سره دلته شارټ کټ یې شوي د ایم اس ورډ ول او کاسټ کې دا نوې اکثر میکسیمم کسان کې دا ایم اس ورډ دلته نوې شي نو سیمپل یې کې چې سره وینډو 10 وي نو وینډو 10 چې دا وینډو نشان دی او وینډو نشان زته زم کوم چې کې تاسو پته ولای دا وینډو نشان دی وینډو نشان چې کې تکلیف کې او نو وینډو نشان چې کې ته یو وا کولاو او څنګه دا کولاو نو ته سیمپل ورکه W O R D ورډ دې ورکو چې سره دا ورډ شي مثلا ورډ 2000 انسټال دی نو ورډ چې او زه څنګه دا کلیک کوم سره سپیکر یو ورډ کولاو شي خو دا اصل شي دا کمال چې کله څنګه دا کولاو کې نو سپیکر ته یو ټمپلیټس کولاو شي او مختلف قسمه ټمپلیټس په دې شي نو موږ مخکې ډیسکس کوي او موږ څه کې سیمپل بلینک پیج په ځای نه بلینک ډاکومنټ نه کلیک کینو سپیکر ته یو سیمپل ورډ پیج کولاو شي نو چې کې ته انیثینګ لیکای شي لکه زه د بختیار خان یا ولیک الغازی اکیډمي ٹھیک ہے. اچھا دې شي کا سړی کارت وړولې کې بیا کې بیا خو اپشن درکوي چې مطلب دا صحیح غلط غلط لیکو نو دا اپشن سب
بیا د شي کې ته سیمپلی غټوای شي او سټایل چینج کوای شي مختلف قسمه د شي ډیر غاټ شدا د معمولی وړي کې کو اینه بس کې ته یو کلر ورکاو دا خپل مې وکړ د شي کې د شیډ ونه already ستای منشنې also help د شي نو خو کوالټي سټایل په اپلای کو او دا بورډ هوست کې د بورډ نو وسه انا بس کې underline چې لاین سره واشو او ان لاس کې ز بارډر کور کوای شو مختلف قسم بارډر کوای شي او چې لږه بارډر نه پښه جاو بیا هو نو ان لاس کې دا یو ځنه کې ز کاپی کوای شو او بل څه کې پیس کوای شو کنټرول وی او پیسټ دا سیمپل شینې داسې ان کولای نو نن چې ما ویډیو دي پر صرف چې سړی څنګه انسټالیشن اوسه یا ډاونلوډ اوسه څنګه ډاونلوډ کوي ام اس افیس او بیا چې کله انسټال کړي نو نه بس کې ان کوي څنګه او دې پر سټیک کافي او کو سره سره چینل چا سبسکرایب کړئ نه چینل سبسکرایب کړئ او بیا چې فرض چې مې ویډیو راوړې دي نو تاسو چې دې څه کې او چا څه کوېشن یې چې کمنټ شې منشن ثانک یو الله حافظ